Hey guys, today you click on this video just because you want to learn about regular noun and irregular noun. So of course, after watching this video, you will be able to know better about regular noun and irregular noun. ګرانو کتونکو نن په دې ویډیو باندې تاسو صرف د دې لپاره کلیک واغیس نن په دې ویډیو باندې تاسو صرف د دې لپاره کلیک وکړو چې تاسو د ریګولر ناون او هم د ایرریګولر ناون په اړه کې زده کړئ کوم چې بهشکه په یو ټیسټ کې په یو مضمون کې په یو ایسے کې په یو ایگزام کې ډیر زیات زموږ نه پوښتنه کیږي د کومې په اړه کې چې زموږ نه ډیره زیاته پوښتنه کیږي خو د بدقسمتۍ نه موږ په ریګولر ناون او هم په ایرریګولر ناون باندې نه پوهیږو ګرانو کتونکو نن د دې ویډیو د کتلو نه پس تاسو به بالکل د الف نه والا تر یې پورې یعنی A to Z په ریګولر ناون او هم په ایرریګولر ناون باندې پوه شئ خو نه یوازې تاسو به پرې نه پوهیږئ د دې سره به تاسو د دې قابل شئ چې تاسو پرې نور خلک هم پوه کړئ ځکه دلته زموږ مطلب ستاسو نه یو شاګرد جوړول نه دي چې صرف او صرف تاسو یې زده کړئ دلته زموږ مطلب ستاسو نه یو استاد جوړول دي چې تاسو لاړ شئ او د پښتو په معاشره کې علم خور کړئ نو د دغې وجې نننی درس نننی ویډیو ستاسو دپاره لږه نه او ډېره زیاته امپورټنټ ده ګرانو کتونکو راځو د ریګولر ناون په باره کې زده کوو او بیا د هغې نه پس د ایرریګولر ناون په باره کې زده کوو اوس د ریګولر ناون د زده کولو لپاره موږ ته د ریګولر ناون ډیفینیشن ضرورت دی چې موږ د ریګولر ناون ډیفینیشن زده کوو چې د هغې په مدد سره بالکل موږ په اسانه بیا د ریګولر ناونز examples وپیژنو د ریګولر ناون ډیفینیشن داسې دی ریګولر ناونز form their plural simply adding s or es to the ends of word سمې ویل په پښتو کې مطلب دا دی ریګولر ناون هغه نومونو ته وایي چې کله موږ د هغې پلورل جوړو کله موږ د هغې جمع جوړو او سیمپلی موږ د هغې سره د ورډ د لفظ په اخره کې اس یا es ایډ کو نو بیا دغه ناون دغه نوم ریګولر ناون دی لکه فار ایگزامپل زما سره یو ورډ دی کیټ CAT کیټ کیټ ویل کېږي پیشو ته د دې جمع ده کیټس CATS کیټس یعنی سیمپلی ما د دې ورډ سره د دې لفظ سره صرف او صرف د اس اضافه وکړه او دا مې پلورل ته کنورټ کو پلورل ته مې واړو یعنی د اس په مدد سره ما د دې نه پلورل جوړ کو کیټ CAT کیټ دا سنګولر دی CATS کیټس دا ډېرو ته ویل کېږي یعنی صرف او صرف د اس په مدد سره ما د دې نه پلورل جوړ کو بل اگزامپل به داسې وي ډاګ DOG ډاګ ډاګ څه ته ویل کېږي ډاګ ویل کېږي یو سپي ته او ډاګ هم یو ریګولر ناون دی ځکه کله چې موږ د ډاګ سره اس ایډ کو نو بیا د دې نه موږ بېشکه پلورل جوړولی شو لکه داسې ډاګز DOGS ډاګز او ډاګز بیا ویل کېږي ډیرو سپو ته اخري اگزامپل به داسې وي بیټ BAT بیټ کوم باندې چې مونږ کرکټ کوو په ګراونډ کې د دې سره چې کله هم مونږ اس ایډ کو اس شامل کو نو د دې نه هم مونږ بیا پلورل جوړو یعنی جمع ته جوړو او بیټ هم یو ریګولر ناون دی او د دې پلورل دی بیټس ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو به په ریګولر ناون باندې پوه شوي اوس چې موږ کمپیریزن کوو د ریګولر ناون او د ایرریګولر ناون په باره کې یعنی ایرریګولر ناون زده کوو او بیا د هغې نه پس موږ د ریګولر ناون او د ایرریګولر ناون کمپیریزن کوو نو بالکل تاسو به بیا داسې پوه شئ اوس راځئ چې ایرریګولر ناون هم زده کوو چې ایرریګولر ناون څه څیز دی نو بېشکه د ایرریګولر ناون زده کولو لپاره هم موږ ته د ایرریګولر ناون د ډیفینیشن ضرورت دی د ایرریګولر ناون ډیفینیشن داسې دی ایرریګولر ناونز don't follow regular plural rules they change form their different ways څه مطلب دی په پښتو کې په پښتو کې مطلب دا دی چې ایرریګولر ناونز چې کوم دي دا زموږ څه بالکل د ریګولر ناونز چې کوم وو ریګولر نومونه چې کوم وو د هغې د پلورل رولز دا زموږ څه بالکل نه فالو کوي ایرریګولر ناونز چې کوم دي دا زموږ څه یو ډیفرنټ طریقه ده یو ډیفرنټ لار ده چې په هغې سره موږ پلورل جوړو یعنی کله چې موږ د ایرریګولر ناون پلورل جوړو نو بیا هغې سره موږ اس یا es اضافه نشو کولی هغه موږ په یو بله طریقه باندې په څه نورو الفاظو په شاملولو سره د هغې نه موږ ایرریګولر ناون جوړو لکه فار ایگزامپل مین MAN مین مین ویل کېږي سړي ته او د دې پلورل مینز نه دی MANS مینز د دې پلورل دی MEN مین مین ویل کېږي ډېرو سړو ته
بل اگزامپل چایلډ چایلډ ویل کېږي یو ماشوم ته CHILD چایلډ چایلډ ویل کېږي ماشوم ته. اوس د دې پلورل چایلډز بالکل نه دی د دې پلورل دی چیلډرن CHILDREN چیلډرن او چیلډرن ویل کېږي ډېرو ماشومانو ته. بل اگزامپل به داسې وي TOOTH ټوث ویل کېږي یو غاښ ته. اوس د دې جمع ټوث نه دی یعنی د دې جمع دی ټیث TEETH ټیث او ټیث ویل کېږي او ټیث ویل کېږي ډېرو غاښونو ته. او بس د irregular noun اخري اگزامپل او اخري اگزامپل به داسې وي فوټ فوټ ویل کېږي خپې ته او د دې جمع FEET فیټ ده کومه چې ډېرو خپو ته ویل کېږي FEET فیټ ډېرې خپې FOOT فوټ یوه خپه. ګرانو کتونکو اوس په ریګولر ناون او په irregular ناون کې صرف او صرف دا فرق دی. ریګولر ناون کله چې مونږ د هغې پلورل جوړو نو هغې سره مونږ صرف او صرف د اس یا د ES اضافه کوو لکه څنګه چې مونږ وړاندې اگزامپلز ورکړه ډاګز کیټس بیټس وغیره وغیره بلها اگزامپلز دي. او irregular ناون کله چې مونږ د هغې پلورل جوړو نو د هغې سره بیا مونږ اس یا ES اضافه نشو کولی. د هغې سره بیا مونږ څه نور لیټرز شاملو نو د هغې نه بیا مونږ پلورل جوړو لکه څنګه چې تاسو اگزامپلز وکاته لکه فوټ فیټ مین وومن چایلډرن ټیث ټوث او د دې هم بلها اگزامپلز دي. ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو به په ریګولر ناون او په irregular ناون باندې پوه شوي یې. د ویډیو کتلو ډیره مننه. د نیکسټ ویډیو پورې په الله سپارم. د لوی الله په امان. Thank you so much. Thank you.